راسر پاستیو کې د عدالت ګوند سیاسي کمیټه مارستیال الحمد الله هم درت صاحب دی چې په دې اړه وسره خبري تریلر تاسو ته اخراغ لاستو یم سلامونه او نه کې هلی درته ودان کوم مننه اوسر کېک د سولې د مشورتي پلاوي په اړه خپل نظر وایې البته د جوړخ پاره یعنی و کېشته دي یبه وسره به وایي چې په دې پلاوي کې د میرمن اوسوانانو رول کم دی پریح ته هم دا پلاوی غیر عادلانه ده ځکه چې هغه وی چې غیر عادلانه ده په دې کې شک نشته متأسف أنا یا بدبخت أنا باید وایم دا کوم پلاوی چې د حکومت لخوا اعلان شوی ده دا داسي لوبیا عدالت یو ډک جوړختري چې سړی ورته حیران پات شي زادوی په کوم می یار باندې ټاکلایم چلی یو حزب څخه د 45 نفر نیولې دي یو ښځه او 45 نفر نور نارینه نیولې دي او له نورو هغو ملي سیاسي احزاب سخی سخی او څخه چې اغوي په افغانستان کې سیاسي فعالیت لري لغوي سخص هم نشته کچېری فرض کوي یو مشخص حزب د 45 نفر دوی نیولوي لغوي څخه ول دوی واستازي نه نيسي دوی په دې باندې باور نه لري چې یو شخص دوی خاص تاسو ته نښکوي ولې یو بل نفر دوی وټاکی ولې یو هیڅ نه ا دې اقل یو نفر وټاکل <سؤال> سي او بل داسي سیاسي عذاب او تلق مثلا عدالت ګونده هزبن اعزات مليګراده باور وکم کسان چې زدلته وینم له یو محدود کسان پر تلګه حامد کرځای صاحب دا او استاد سیافت دا او دغه سده نور مشرانو چې هم په دین په هیګي هم دی سیاست په لارو چارو باندې په هیګي دوی کولی شي څل طالبانو سره هغه خبرې هم د افغانستان د قوانینو د افغانستان د ریواج جوانانی په بنسټ خبرې ورته وکړي یو خپل مشورې هداقل غوډه مذاکرہ کوون کې پلاوی سره شریک کړي خپل نظریات سره شریک کړي نور په دغه نورو کې همګ د سیتوک نوی نو چې 22 خبري وکړي یا داسې دلایل وړاندې کړي یا داسې مشورې ورکړي ومذاکره کوي چې پلاټا ته چي ویل بي عدالت با... وي اصلي عمل به چې وي څه فکر کوي وره بي عدالت شوې ده متأسفانه دغه د ملی وحدت حکومت چې کل رامنځته کیږي یا 55 حکومت رامنځته کیږي الی دي مخک هم کومو تاسو وګورو حکومت ټول د وی مشخص دلایل خو انحصار شوی او هغه دله و سسته ستا حکومت څخه په وته لو باندې دا وبالاخره په د مشورتي بورډ کې ټول برت ځانونو راځي په ځای کې دي تب اندل تاسو دلایل نور هم موجوده خداده چې ولسمشر بغواړي چې دوی خوشاله وساتي ولې لولسمشر څخه مه هله دادا هغه سیاسي احزاب ځه غوې واقعیا هم سیاسي حزب دی په جنګونو کې خیل نه دی ځوان نه حزب دی ولسمشر په دې عقیده دا بار بار دا دا دی اعلان کړی دا چې زه غواړم ځوانانو ته په حکومت کې ځای ورکړم ځوانان باید د حکومت رهبری په لاس کې ونسی چې ولسمشر اړتیا غواړی چې واقعیا هم دغه واک لیک ځوانانو ته وکړي چې یا د تحول رامنځته کې چې لغه په خانيو تنظیمو څخه واک ځوانو سياسي حزب ته ورکلسي نو په دوه دریو سلور او 15 يا لس او يا سل ځوانانو سره ورول و باندې دا سياسي ته هوار نشي کولی چې د سولې په برخه کې نهه کمیټي جوړیږي اوس خدای یو مشوريتي پلاوه جوړ شوه دا په دغه کمیټو کې د ځوانانو کمیټه شته مثلا سياسي کمیټه شته نوري کمیټه شته دي کله په دغه کمیټو کې بیا هم عذاب تنظیم شي او هم ځوانانو لپاره رول ورکلشي دا به څه وی مونکي شخصاندې عدالت ګون لادرسه د په هیڅ ډول د منل ورنډه چې مونږ د پردې شاته وساتل سو مونږ غواړو د یو ځوان هیڅ په هیڅ داسه هیڅ په هیڅ واقعا هم په ټوله افغانستان کې مونږ فعالیت کوو ولسرا سره دا من غواړم چې په هم دغه مشورتي بورډ کې هڅه مو وکړل چې په مذاکرہ کوون کې پلاوی کې باید مونږ شامل ووسیږو ځکه زما د ګوند راخبار د نوې جنونو او نویو ګوندونو رابران ک تاسو وګورئ هغه هم په دین په هیږي هم زموږ تاسو ته ټوله نه څخه خبره دي هم په سیاست باندې پویږي هم د دې ظرفیت لري چې دوی د طالبان او سلام خبرې وکړای شي او په دغه مشورتي بورډ کې رغند نظریات او مشورې وړاندې کړي چې بل اخر په افغانستان کې د دایمي سولې پایسو ګرځيږي په دې مشوريتي بورډ کې بدبختانه دي څوک دي چې هغه صرف په جنگ باندې پويږي او دا تريخ حقیقت ده هغه په خوانی حزبونه د جنگ لپاره جوړسي بي ودي هغه جوړښت د جنگ لپاره وو دا نیوی حساب سدي دا د سیا... پرمختګ دی سیاست لپاره جوړسي سی ودي نو هغه حزب چاغه د جنگ لپاره جوړښت ترمنځ سوي او په هغه باندې پرمختګ نو څوک ولاي حکومت په کار د رییس جمهور ته په کار د ډاکټر دا دا عبد الله ته په کار ده چې دوی نیوی اساسيه حزب او ته وخت ورکړي او د لکه څنګه شتا سي د سرابې صېبی خبرته اشاره کړي وا اغه خبر به هم تر یو هدا پولیس ما وی چې دوی وایي چې خزو ته پکې عادلانه ورکل سوي زه هم دا وایم چې مثلا هلته څلور نفر هم د یو ګوند څخه د دې خزو څخه هم یو نفر د امغه ګوند څخه د چنو مخصل لازم ندي ټول پیږي پی نو دا تبن غیر عادلانه ورکردا ولې دا په دې معنی نه ده چې اتمان دوی د پکراسي ابل د پکراسي په پا افغانستان کې ډیر زیات سیاسي ګوندونه دي دی ډیر زیات سیاسي فعالان دي دی ډیر زیات په وطن میهن خلک دي لازم ندز د سلور 25 نفر د کلي وی خواته سی کلي بلې خواته سی شپږو موقفوونه نورم لري او دلته د مسولیت ورته ورکړل سي دوی دلته په کې خېلو وسیږي او نور افغانستان په خاطر تا... رجال سم وخت هیڅ څه پکې نهسته مادي امتیاز هم ورکول کیکې کې یوازې مانوي امتیاز لري په مشورتي بورډ کې د سولې مشورتي بورډ کې ولسمشر په خوا هم ویلو زمنګ د سیاسي ازابونه است چې کله لوزا... ولسمشر سره و نو دا د واسي ویل چې دا یو اداري بورډ نه, نه هیت هیت ده پدې کې نه معاش ست نه امتیاز ست هیڅ هم هیڅ هم پکې نه شته دا به صرف یو مشورتي بورډ دی ولې پدې مشورتي بورډ کې تاب انځمنګه د سیاسي آزادښتون البته د رښتیا چې سیاسي آزادۍ په خواني تنظیمو نه نه خایمه خواني تنظمن لکه مخ کې اشاره ورته وکړه دغه جوړښت جنگ لپاره جوړ شو د دی دې لپاره سرو جنگيږي او بل اخر د رسو مقابل کې و جنگيږي افغانستان آزاد کی او بیا بل اخر دوی موږ تاسې د شهيدانو چې دونه شوکواله چې حکومترحمنه تکړی او یا په حکومت کې د چوکې په سر سره جوړ سی نو دا په دې معنی نه ده چې دوی هغه جوړښت د جنگل لپاره جوړسوي دوی نشي کولی سیاستو کې خو دوی یو څو خلکو کې ځای لري دوی مثلا یو څو مشهور شوي د سرنګ تاسو والی یا په جګړه یا په سولې یا په وزارتونو کې یا په مينیتونو کې پیژندل شوې دي خو دا تازه زبونه چې په افغانستان کې د غزاب چې جوړ شي وې دي کمزوري دي د ګوندونو د پیاوړتیا لپاره باید سی وکړي حکومت او سمره دا همدغه سمره فرصت ده چې د ګوندونو ته باید روښانه کړي پدې کې هیڅ شک نشته پدې کې شک نشته چې پخوانی تنظیمن په ولسکري خې لري ځکه چې دوی جنگی دي موږ ټول قربانیانو ته موږ درنوایلرو په جهاد ته درنوایلرو شاته جهاد کړي ولی داخلي جګړو ته هیڅ درنواینه لرو د افغانستان روانونه ته هیڅ درنواینه لرو چې دوی یو بل سره ښکار په خر سول وطني تبا برباد ک خلګي اعتماد او شهیدان کړل هیڅ ته هیڅ درنواینه لرو ځه ته بشپړ درنه وایلرو اسلامیت ته بشپړ درنه وایلرو هغه چې د اسلام په لار روان دي هغه د موږ د سر ستر کې دي په دې کې شک نشته چې دوی واسط هم پولیس کې رخي لري ولی ولسمشر ته په کار ده چې دوی پرختیا هم غواړي چې یو سیاسي تحول رامنستکړي دی ولسمشر دی واده مطابق چې مونږ د تحول او دوی د تحول او تداوم ټیم درلود او هم د غیشوار چې مونږ به هم تداوم تهاو تحول راول او هم د حکومت خو وزیت چې جریان لري دې ته بدوام ورکو نوکه ولسمستر پرختینه دا ول سره غواړي چې واقعا هم دا یو تحول راولي چې ځوان سیاسي احزاب را مخ کې کړی د افغانستان سیاست چاغه دی یو ولسواکا با صوباته نظام پایې تشکیلوي یا پیلرز تشکیلوي نو که دغه اړ چې واقعا هم دغه پایې قوی وو سیږي باسبات وو سیږي مهرباني دی وکړي نو یو سیاسي عذاب بوته هغه سیاسي عذاب چې دوی په حساب کولای سی هغه سیاسي عذاب چې هغه واقعا فعال دی دا <تصفح> سی نو یو سیاسي عذاب نه چې ټول هیڅ سره په یو بکسه کې یا یو موضوع چې کتابچې کې ګرځوي یو څیر ګوندونه چې په افغانستان کې د میډیا سی ګوندونه مثلا د پلاره رئیس د ګوند هغه کومرشي یا کسپنګریشي زوی دی دغه ګوند رئیس کیږي خوندغه میراسی غوندونه بیا رسې شته په خلکو کې اوس ځای لري دغه تازه غوندونه چې دی په افغانستان کې د خلکو کې ډیر ځای نه لري پزوانانو کې ډیر ځای نه لري په پارلمان کې څوک یې نه لري د دې حالت سره مثلا زموږ په گاوند کې په پاکستان کې د عمران خان غوند تازه غونده او زه د عمران خان لوی وزیر شو دغه غوند لاله رینه ولی په افغانستان کې د یو قوی غوند په دغه تل سکالو کې جوړ نشو دلته ګوره یو څه زمينه سازي یا زمينه برابرول د حکومت <متحدث> لپاره باید وسی حکومت په کار د ترسو نیو او تازه سیاسي عذاب او تهغوی چديدي ظرفيت لري چې پټول افغانستان کې خارشي پټول افغانستان کې نفوذ پیدا کړي او سياسي نفوذ ولري د خلکو په منس کې حقوي ته د اقل زمينه برابر سيغوي ته چانس يا موقع ورکلسي د حکومت ورته لاس ورنکړي تبه د پدمه ناد چې حکومت نغواړي چې په سیاسي لحاظ یو تحول رامنځته کړي خو دا سګونمو د پخواني آزاد افغانان په افغانستان کې یاته پونوري ودوونکو په تیرو وختونو کې لیدل شوی چې هتا د حکومت پر خلاف ګوندونه وو چې دغو ګوندونو کسان د حکومت لخوا نیول کېدل خو بیا هم د ګوندونو قوی شول اوس دغه ګوندونو ته وخت ورکړل شوی مثلا دوی کولای شي سیاسي فعالیتونه وکړي په بیلابیل ولایتونو کې پولیس والی خو بیا هم کمزوري دي دغه دمر ځای دی دا نوي سیاسي احزاب مثلا کومګه د عدالت ګوند مثال تاسو ته درکومون پلوې ننګرهار کې په ټولو ولایتونو کې فعالیت لري مونږ پلوې پکتیا کې په ټولو ولایتونو کې فعالیت لري مونږ پلوې کندهار کې چې مکمل پنځه وړه ولایتونه مونږ الحمدلله په خپل فعالیت سره فتکړي فتکړي په دیمه نه چالتو رسمانه فعالیت شروع کړه دا من په لوی کندهار کې فعالیت لرم من په تخار کې فعالیت لرم من په کندوز کې فعالیت لرم من په بغلان کې فعالیت لرم مستاصل کار څو کال کې دغه ګنسو کار زمونږ په 2014 سم کال کې ريجستره شوی دا یا سب شوی دا البته په دې ګوند کې هغه کسان راځي چې وي دي چې زمونږ په لرونه د په خواني تنظیمو کې کار کاوه دوی په خواني تنظیمو سره دوی هم دی ور سره ولی مونږ په یوې نوي نوي اراده سره په یو نوي عزم سره دی وطن دی د سالم سیاست په خاطر باندې د یو نوې ادرس د ځوانانو لپاره رامنسټ کړ تر څو ځوانان هداقل و کولای شي هغه ځوانان چې هغه لخوا خوانیو تنظیمونو څخه نفرت لري کرک لري د غوی لپاره مداسې او داډمن ادرس رامنسټ کړ چې دوی د سیاست څخه نفرت و نکړي بلکه سیاست تر ودانګي ک دوې سیاست تر ونه دانګي هم د خپلې تنظیمو په دوی باندې سیاست کوي یا د دوی, دوی با پر سر نویش باندې یا په برخلیک باندې بلوږي کوي هغه 4 تر پرې کړو کړه د مجبور دي چاراتون کړي لسی جرګه کې با استاسو لګون څخه سو کسان بریالي شي زمنګ لګون څخه موږ صرف د دعا یادري او نفر توکل لرو چې هغه به کامیاب شي لږ ډیر زمنګ لګون څخه فعل نه شي کامیابې دلای زکه زمنګ فعالیتونه تازه غ سي د ولایات ته پولایاتو پو کې منفذ دروحات پیدا کړای دا ولېتابن مونږ دومره زور لا تر څه پورې نه لرو چې مونږ وکولای شو چې ډیر زیات نفر پیدا کړو پدې کې سو دلیل دی یو داده چاغه پخواني تنظیمو نه معمولا د دی دې لپاره چې خپل نفر کامیاب کړي د زور په واسطه د ټوپک په واسطه دوی درغلې تلار برابروي په ولایت کې دوه داده چې حکومت مونږ تلاس رانه کړي د نوې سیاسي عذاب هداقل د 35 نوې سیاسي عذاب چې پدې کې درې سلور عذاب حکومت فکر کوي د دې ظرفیت لري چې دوی سیاسي فعالیت وکړي دوی را مختسي او بل اخره لکه تاسو د عمران خان مثال ورکړي عمران خان ته یې سوال لاس ورکړه عمران خان ته د پاکستان مليټری استابلیشمنت لاس ورکړه هغه په وځور راپورته کې نور ورتنه ناکام کړ نو د افغانستان حکومت په کار د منګ د دسم نه کوي چې په وځور م راپورته کې نور راتنه ناکام کړي صرف زموږ سیاسي ملاتړ دوی وکړي زموږ ملاده وټړې نور فعالیت موږ خپل کوو د نور په خواني عذاب ته موږ شکست خپل ورکو او بل د اصلي موضوع څخه ونه زو د دې سولې مشورتي بورد کې جدي تغیرات غواړو یو هیڅ په 15 نفر په هیڅ وجه مونږ ته منل وړن دي د عدالت غونځخال نازته مليګرا غونځخال ډاکټر شکیب منتظری صاحب او عبدالرشید ایبی صاحب دغه رقم اشخاص دوی باید راولي دلته چې هم په دین باندې په ووسیږي هم زموږ په ټوله نه او هم د افغانستان نړیوالو په سیاست باندې په ووسیږي چې دوی وکړی د مذاکرات کامیابي ته ورسوي ته دا سه اشخاص را نه ولي د په دې معنی دا صرف د یو ډله ټپلال تر ټولکړې دی پکې او صرف د زورواکو او دل گئے پکې جوړ کړه دا نو د زوروا کو دلګي جوړول دا به په دې معنی د زداد اصول مشوريتي بورډ نه ده دا هسي یو دیس بورډ دی چې 100 نفر پکې خوشاليږي او نور له نورو سیاسي عذابو سره بیا درته کیږي زموږ کوونه منل شي ستاسو ګمو نه بیت سی زمونږ غوختنه په تابن منل کېږي ان شاء الله مونږ امیدوار یو زمونږ غوختنه د عدالت په بنسټ دی مونږ بیا عدالت نغواړو او نشته اجازه ورکو چې د بیا عدالت را سره وکړي ولاسمشرم بای زمونږ خبر واوري ولاسمش ولاسمش ډاکټر عبد الله په بشپړ درناوي سره مونږه د احلت ریلر چله دغه بیا عدالتي صحه د سولې په مشورتي بورت کې مونږه دمرغهټ بیا عدالتي وینو نو سولې به څنګه رامنسي د سولې په مذاکرہ کوون کې پلاوی کې دمرغهټ بیا عدالتي وینو نو مونږ به سولې څنګه رامنس وکړو زه دا ډاډ ورکوم چې عدالت ګون لادرسه چې په عدالت ګون کې دا ظرفیت څه چې هتا د طالبانو او د حکومت ترمنځ منځګړی توپ همو کړی پدالعت ګون کې دا ظرفیت چې د دوی د 16 کامیاب کړی او پدالعت ګون کې دا ظرفیت هم چې د ټوله افغان ولس د 632 تو بو کړی چې په هغه کې ځوان کزه نار مختلف سياسون مختلف ډلې ټپلې مختلف تنظیمون مختلف سیاسي آزاد یو کېخه په هرخه ترې غوتل شوی وی لګوندو سره هم د سولې د اړ شو را لخوا هم دارک لخوا په دې برخه کې تااسو سره یاستاسو له ګون سره اړیکې نیول شوې او کناکا اړیکې نیول شوې او تاسو تر هیواداندې کړې منګه د سیاسي عذاب په تاسو د ټوب لولس مشر سره د 23 دلا ناسې وکړي البته دغه نیوی سیاسي عذاب د 350 سیاسي عذاب چې تازه رېجستره شوی دی یا یو څو وخت کې زیات فعالیت لري البته تنظیمون نه یو تنظیمون دي یو د سیاسي عذاب دا دوړلې دي تنظیمون سره معمولا ولسمه شهر پزانګړي ډول ګوري او لمن سر بیا ټوله سره په یو ځای ګوري مونږ د سولې پاړه باندې مخ خپل تر هور توڑان دکړه د ټاکانو پاړه مونږ خپل تر هور توڑان دکړه د فساد پاړه باندې مونږ خپل تر هور توڑان د کړي شخص فساد لمنځه یو سي او د عذاب زين غختنې بیاغه مو هم مطمئن تللی دي د سولې په برخې زين غختنې ولسمه شهر و منلې او زين یو نه منلې او دغه د سولې مشورتي بورډ هم زمونږ لغښتنو څخه په هغه وخت کې ولې بدبختانه غښتنه مونږه کړې د مشوره مونږه ور کړې ده او اوس په د سولې مشورتي بورډ کې زمونږ شان فعال سیاسي عذاب چې تازه څو کال کې فعالیت کوي سبسي دي د وزارت عدالت سره دوی په کینې لیدل کیږي دوی مونږ ته دا وایي چې تاسو په کمیټو کې ځای په ځای شئ مونږ کمیټه څه کوو کومېټې کې درنه راځه او موږ غواړو چې په میدان باندې سیاست وکړو خلکو تخپل ظرفیتو خو ځوان نسل ته دا خو چې تاسو ميدونه باید لمنځه لاړ نشي تاسو لپاره داسې سیاسي دګر وسره منځته سوې داسې یو سیاسي ادرس رامنځته سویدا چې بغير له تنظیمو څخه هم تاسو کولی شئ چې په سیاسي میدان کې تاسو فعالیت وکړي کومه پام دیږي چې موږ ته چانس رانه کړل سي موږ ځان وونه خو یو لسته ځان ورته په اثبات ونه رسو خپل ظرفیت او ته ونه خو موږ به په یو وخت چانس ترلاسه کوو دیرمنه نن هم درځه ارکل راشه مننه نور خبرونه هم لر خو تر لګځند ورسته